د انسان جمال انسان یو روز د جمال پکو داخوان ہمارا داخوان کا حق ملا جمال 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 ہر دنیا ہر انسان پارا جمال آدم آخور انسان آدم آخور انسان آؤ کبھی پیدا چاہور انسان ختم ڈیرا ہدار شدا گت پٹی کا ہرشدا شدا ہرشدا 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 تجھے بری نظر پہ گرو کے بابا ارشد سارا ملو بھی لگا لی دل کا چرتا غیب شو اے بچی ارشدا وہ خراب دیتا ہوں کرتا سبا Ibrahima!
سکندرا چې په وخت راورسېدی د ملک صاحب د زړه ټوکړه ګډه وډه شوې ده. ملک صاحب، دومره خو مونږ ته پته لګېدلې ده چې په دې علاقه کې یو ادم خور راغلی دی، هغه د ماشومانو ونیس کي. ملک صاحب، د یو ادم خور نه د ټول ملک په مخ اخیستی دی. تا چې ستا ټوکړه نه د سکندر هم ټوکړه ده، واغ ادم خور به نن ما نه ژوندی نه ګرځي، ولې چې د سکندر نه ستن هم خطا نه دي. ادم خور خو لا ادم خور دی. برادره، دا کسان اته ډېر ښکلي ښکاري، خدای دې کامیاب شي. بس دوا کوه ملک صاحب. خدای دې کامیاب شي. باروزه سکندرا، ما تخکاری چې هغه بد خنزیر هم په دې ځای کې دی، او نن به د ده ونسکو. دوستا، که هغه ادم خور دی نو زه هم سکندر یم. سکندر یا شروع کړی دی تا مرګ پکار دی. مار چې دا سړی هم په وخت مردار کا، ځکه چې ټول خلک ته په آزاد کې. ځوانانو،
زستا دلی قدر کوم ذات بہان قدر کوم نمازے جن دے کو مال کے داوے دیو کے نمازے جن دے چھ تا زما دشمن کتا ختم کو زستا دلی قدر یوا زستا دشمن نو ملک سے دار دے ٹول قوم دا ملک دشمنو خدا مجھے اجازت رکھا ہم خام خام